السلام علیکم ملګرو، داسې یو ټانک داسې یو شربت باره کې د معلومات در کومه چې هغه تاسو استعمالوئ بغیر دوایي به ستاسو د بدن کمزوري ختمه شي، د وینې کمی د چا هغه وینې کمی به انشاءالله ختم شي، د زړه پټې کمزوري، زړه زوري نه زړه کمزوري ډاکټرانو ته ویلي چې یاره ستا زړه کمزوری دی نو پمپینګ نه کوي، هغه بلډ سرکولیشن هغه شان نه کوي، د هغې لپاره ډېر بهترین دی. د چا های بلډ پریشر وي، بي پي فشار یې ډېر زیات های وي، هغې لپاره بهترین رزلټ ورکوي. بي پي چې سټیبل کوي، کنټرول کې ساتي. دغسې د چا قبض وي، خېټه ډېره سخته وي، حاجت یې نه کېږي، هغې لپاره بهترین دی، بغیر دوایي به قبض ختم شي انشاءالله. اډوکو کمزورۍ لپاره، جسماني کمزورۍ لپاره، جنسي کمزورۍ لپاره، کم نارینه کمزوري وي او ډېر زیات ویکنس وي ورته، سپرم یې کمزوري وي، هغې لپاره هم ډېر زیات بیسټ رزلټ ورکوي. نبیذ د عربۍ ژبې ټکی دی او احادیث کې دې ډېر زیات ذکر راغلی، ځکه چې پیغمبر اسلام دا د خوښې شربت و او هغې به ډېر زیات په خوښه باندې دا استعمالولو او څښلو به. ډېره اسانه طریقې ده، په کور کې تاسو په خپله جوړولی شئ او دومره خرچه پې هم نه راځي. نبیذ دوه قسمه وي، د کجوري نبیذ جوړېږي، د کجوري شربت جوړېږي او دغسې د وسکو کشمش چې کوم دی د هغې نبیذ هم جوړېږي. دې کې به احتیاط دا کوئ چې وسکي کجوري د مکس نبیذ به نه جوړوئ، بیل بیل به جوړوئ. دویم چې کوم شوګر والا خلک دي، ډایبیټک دي، هغې به دا نه استعمالوي. باقي هر قسمه که چا بي پي های د چا بي پي لو وي یا څه نور څه کمزوري وي، هغې بالکل استعمالولی شي. نبیذ چې تاسو جوړ کړئ په تازه حالت کې به استعمالوئ، بل ټایم ته به یې نه پرېږدئ، د خرابېدو خطر یې هغې کې بیا جراثیم کېږي او د فایدې په ځای بیا نقصان دی. نبیذ طریقه دا ده چې تاسو اووه دانې کجور راواخلئ، بهتر خو دا ده چې اجوه کجور راواخلئ، که اجوه نه وي نو بیا تاسو عامې چې کوم ښه کوالټۍ کجوري وي او نرمې کجوري، سافټ کجوري، هغه راواخلئ، هغه صفا سوتره ووینځئ، لږ ساعت په اوبو کې کېږدئ، بیا به هغه لر کئ د اوبو نه او هغه ډوکې به ترې لر کئ او په جوسر کې به یې واچوئ، ورسره به 2 ګیلاسه اوبه واچوئ او په جوسر باندې ووایئ جوس به تیار شي. دې کې به تاسو چیني هم نه ایډ کوئ یا د کجوري د اوبو نه علاوه دې کې څه هم نه اچوئ. ټیک شوله؟ په خپل حالت کې چې کوم دا تیار شي د کجورو نه او د اوبو نه، دغه شربت ته نبیذ ویلی کېږي. بهترین رزلټ یې دی، دغه تاسو استعمالولی شئ. په 40 غنټو کې 1 ګیلاس کافي دی تاسو لپاره. د وسکو چې کوم دی هغه نبیذ داسې طریقه ده چې 1 پیالې وړه پیالې وسکي به واخلئ، اوبو کې به یې واچوئ چې هغه لږ صفا شي، وپړسېږي، نرمې شي، راوپړسېږي. هغه کجورې تاسو جوسر کې واچوئ، ورسره 2 ګیلاسه اوبه واچوئ او په جوسر ووهئ، هغه شربت تیار کړئ. دې کې چیني یا بل څه کیمیکل وغیره هېڅ هم تاسو نه ایډ کوئ یا بله میوه هم پکې نه اچوئ. هغه چې کوم نبیذ دی د وسکو هغه تاسو استعمالولی شئ په تازه حالت کې. نو دا چې تاسو استعمالوئ انشاءالله د ډېرو دوايانو ضرورت په تاسو ته نه راځي. که څوک د چا وینه کمه وي، وینه لیول به برابر شي، 1 میاشت پورې دی استعمال خامخا دی. داسې زړه پټې مضبوطوي، داسې مردانه طاقت ورکوي، کم نارینهو کې کم کمزورتیا وي هغه کمزورتیا ختموي. د اډوکو کمزورتیا وي، د چا اډوکې ډېر زیات کمزوري وي، د ملا درد وي، د خپو درد وي یا په سر باندې چکر راځي، نو په دې ټولو علاماتو کې دا تاسو استعمالولی شئ. هسې هم تاسو دا استعمالولی شئ بطور ټانک، که هسې خاص بیماري نه مو وي، نو که تاسو ډایبیټک نه یا شوګر مو نشته دی، نو تاسو بالکل دا استعمالولی شئ، د دې فایده حاصلولی شئ. ثواب هم دی په استعمال کې او جسماني فایدې هم پکې ډېرې زیاتې دي. ملګرو، که دې ویډیو تاسو له فایده درکړي، دا زما چینل ډاکټر شبیر پښتو سبسکرایب کړئ چې داسې معلوماتي ویډیوز تاسو سره راځي. دغسې دا چې ویډیو خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم فایده ورسي. زما نه دعا ده الله پاک دې ټولو بیمارانو الله شفای کامله نصیب کړي. الله دې زموږ مسلې په خپل قدرت حل کړي. آمین. الله حافظ.